واجب دا او دی قربانی نکی نو دی دی زمون عیدگاہ تا مانزل نرازی. دا نبی علیہ السلام دا وعید فرمائلے دے دے دی دا اختر مانزل نرازی. دا تا ضرورت نشتا چی دے عیدگاہ تراشی او دے دی ما پسی منزو کی چی طاقت دا قربانیشتا دے او دی قربانی نکی دے دی زمون عیدگاہ تا مانزل نرازی دے دی ما پسی نو ودریگی. امام الانبیاء فرمائی نو ار سڑی تا خپل زان او خپل مالیت معلوم دے نو چیرے سڑی دومره طاقت نی واجب پی نی نو اس ضرورت دا قربانی کولو نشت. او دا پکارم نا دا بازی سڑے مالدار نوی او قربانی پی واجب نی او دے قربانی لپیسی قرزی ولی پیسی قرزی چی شریعت پتا نا دا واجب کڑی نو مئی کوا تا نی گنانگا دا دین علاوه نور سیزونه دی اغا پتاو پرز دی واجب دی اغیل پیسی قرز که تا چه قربانه لپیسی قرزه و قربانی در بانده واجب نده. یو خو واجب ده نو چه نقد در سرنیشته نو کمره و کچوی قرزه بخو قربانی بکه پتا واجب نده. لکه مثال لیو سڑی سرا 84,000 روپی شته نن سبا اوز دی چا تا قرز دی بل لے ورکڑین دس رغوس نق دینش تنو دے بے قرضی خو قربانی ببیا کئی خوچے پیو سڑی واجب نداو دے قربانی لے پیسی قرضی نو ولی قرضی پا دے پیسی چے دے قرض کی دے قربانی پزائی دی لے قرض کی چے خپلو بچو لپی نفقر خپلو بچو لپی خوراک رو دی اغا پی فرض دی اغا پی واجب دی و قربانی پی واجب ندا. نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وعید دا اغا چا پا بارکی فرمائے لے دے چی پچا قربانی واجبی او دے قربانی نکی وی دے دے عیدگاہ تا دا اختر مانزل حاضری نکی دا اللہ یو حکم پی واجب دے او دے اغا نختمی نو پکار دا دا چی پچا قربانی واجب وی چی دا وسن نیتو کو قربانی وی بل دا میاش چی شورو دا نن شوروش والا دے تا ذل حج جوائی دا حج میاش دا دیر قیمتی میاش دا نن نشوروش ولنن اول ورز دا ذل حج اولن ورز بیا سڑی وای زنوم خبر دا فضیلت را نپوت شو نو زکر دی پا اول ورز خبرو چی بیا دا نوائی چی ما نفضیلت پوت شو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائلوی دا دی میاش تا ورزی ندی نخ ورزی دی پا لسم خوی اختر دیکن دا نن نخم دا نن نوالا دا اختر دا سارا پوری دے نخ ورزی چی دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی پا دی ورزو کی چی یو سڑے عمل او کی نیک عمل پا دی نخ ورزو کی پا لسم اختر دے قربانی دا بیا وی دا دین پا غنڈ دنیا کی بہتر عمل بل نشی کے دلے دا دم رقیمتی ورزی دی پا دی ورزو کی دا نن نشوروش کم عبادتو ار عبادت نفل دا قرآن تلاوت ذکر و اسکار تحجد روجنیول ار عبادت چچا پا دی نخ و رزو کی نبی علیہ السلام وی اوکو دا دن بل بہتر عمل والا پا غنڈ دنیا کی اس سوکم نشتا. یو صحابی تا پوسکوی دا اللہ حبیب جہاد تی نم گورا ندے ٹھیک تا چیو سڑے پا دی و رزو کی عمل او کی نیک خو بل سڑے جہاد کی نو جہاد تی نم گورا ندے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائلوی نا جہاد تی نم غورا ندے البتا وی دا اغی سڑی عمل تی غورا دے چی اغا جہاد للاڑ شی و بیا واپس را نش لکا جہاد للاڑا و شہید شو دا دک کی سڑی عمل صرف دا دی سڑی دا عمل نا بہتر دے نور تی نبل چا عمل غورا نشی کے دلے دا صبر قیمتی و رزش بھی یعنی ستچ پدی کے اعمال کئی صرف دا اغی سڑی عمل بدر نغوری چی اغا جہاد للاڑا و را نگے واپس شہید شو نا خو واقعی چی دیر لوی عمل نے دا اغی نا علاوہ دا ایچا عمل امستا نغور نشی کے دے چی پدی لس و رزو کی سوک عمل کئی دا دم رقیمتی و رزش پی. او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل روایاتو کے رازی وی پا دی ورزو کی یور و جنی ول دا یو کال برابر اجر لری که سبا نیسی او که بل ورز نیسی او که بل ورز هر ورز چی نیسی
د یو کال برابر اجر لري په دې میاشتو کې یو روجه نیول، چې یو سړی یو روجه ونیسي د دې ذوالحجې په میاشت کې، او د یوې شپې عبادت د لیلۃ القدر برابر اجر لري. دا دومره قیمتي شپې دي. دا سړی ته مخې ته راغلل، یا هغه د نن نه هغه میاشت شروع شو. د یوې ورځې روژه د یو کال برابر اجر لري، او د یوې شپې عبادت د لیلۃ القدر د شپې مره اجر لري. نو پکار ده چې دې شپو کې او دې ورځو کې عبادتونه وکړو. دا لږې ورځې شپې وي، د قرآن تلاوت پکې شروع کړو. زه هم کوشش یو بنده کولی شي چې ټول قرآن پکې ختم کړي، نو ډېره بهتره ده. د ورځې دې درې درې سپارې تلاوت کې، درې نیمې درې نیمې پوبان دې درې درې نیمې، نو چې د اختر شپه راځي نو ده به په دې نښو کې قرآن ختم کړي. نو چې الله ته په دې شپو ورځو کې نه بل عمل غوره نشته، او چې سړی پکې لا ټول د الله کلام ختم کی، څومره اجر او فضیلت به لري. داسې هر عمل چې پکې څوک کوي، نو ښه خبره دا ده چې دې کې مو هر قسمه اعمال وکړلی شي. د تهجد و کوشش پکې مو وکړلی شي، چې هر شپه سړی تهجد کې او د فرض مونځ خو چې د سړي نه پوت نشي، او با جماعت چې د جمع سره مونځ کوو، د جماعت سره مانځه کې حاضری کوو، دا ډېرې قیمتي شپې ورځې. هر ورځو کې خودی شپو کې ډیر، دې شپو ورځو کې ډیر اجر لري. نو اسې نه چې دا قیمتي شپې ورځې رانه اسې لاړې شي، بیا به وایي کاش چې زه مخکې خبر وې، نو نن اوله ورځ دا ما خبر کړل. نو دا ډیرې قیمتي شپې ورځې دي، او په دې کې یوه ورځ را روانه ده چې هغې ته عرفه وایي. عرفه هغه پکې را روانه ده، او دې ورځو کې به تکبیرات تشریق راضی غیتم بیدار اوسی گئے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. دا وزن بمو چتو کا خیر دا عرفی دور زین بدا شروع کی. ٹک تچ دا عرفی دور زین شروع کی. خود صحابه کرام مبارک نقل شوی دی چې کله به دا میاش شروع شولا، ناغی به پدی تکبیراتو شروع وکړه. پلار به روان و، لوان به ولاړ به، ځان لبی تکبیرات ویل. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما بارک راضی وی، د ذوالحجی میاش و، دی بازار ته ورغی. په بازار کې لګیا شوی، الله اکبر، الله اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. چدای شروع کړل و ټول بازار ورسره دا شروع کړل، و یسید د دې بازار نه د الله د وحدانیت یو आवाज اوچت. نو صحابه کرام به دې میاش کې دا ټول دې ورځو کې په ټول ورځو کې سان لویل. نو ار ټیمی سړی ویلې شي وای دی الله اکبر، الله اکبر، مقور ته میلاویږي بس وی دی، کوشش تی کوي دا دی وای. خو خصوصا دا عربی نه چې کم شروع کیږي، ګوره هغه بیا په بنده واجب دی. ګوره وسې ویل غوره دی ځان له به یې وایو، خو د عربی نه چې شروع شول بیا یې هغه واجب دی په بنده باندې ویل. عرفه څه ته وایي، کومې ورځې ته وایي، د دې ورځې څه حیثیت دی؟ ما مخکې ویلی وو عرفه چې دا دا د دې میاشتې نخمې ورځې ته عرفه وایي. د دې میاشتې چې نخم ورځ راشي هغې ته به عرفه وایي. په سبا له به اختري، نو په نن له چې کوم ورځې دې ته عرفه وایي. ډېر خلق بیا سړي ته وایي په هغې ورځ چې دلته مونږ روژه نیولې او نخم وي، وایي نن خو هلته اختر دی سعودي کې، وایي دلته خو نن روژه نه کیږي او تا روژه نیولې ده. نه، عرفې ته یوازې عرفه د دې وجې نه نه وایي چې په دې باندې حاجیان عرفات ته ځي، ګولې د میاشتې نخمې ته عرفه وایي. بس چې کوم ورځ زمونږ د میاشتې نخمه رالله، اقه به زمونږ عرفه وي. بس دغه به زمونږ د عرفې ورځ، د میاشتې نخمه چې ده دا عرفه ده. او د دقې ورځې نه به تکبیرات شروع کیږي د سحر مانځه پسې، چې نخمه ورځ شي او سحر شي. غالبا زمونږ د خالی ورځ راځي چې نن اوله ورځ، نو د اتوار په ورځ غالبا
اختر رازی او د هفتی ورس چې د غالبا د نخم رازی دا به زمون عرفی نو په نخم ورس چې سحر منز اوشی نو ټول جماعت کې به په تیز آواز باندې یو ځل په ټولو باندې ویل واجب دی الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا یو ځل په نارینم واجب دی او په زنانم واجب دی دې لپاره مونز شرط دی یو سړی نه مونز د جمع سره شوی او دې راغې فرض مونز یې وکړو دې به پاک کټې وایي چې الله اکبر د جمع مونز ورله شرط نه دی فرض مونز ورله شرط دی نو زنانه باندې خو د جمع مونز نشته نو زنانه چې فرض مونز وکي او نارینه چې فرض مونز وکي خو نارینه به په تیز آواز وایي او زنانه به په قلاره آواز وایي قربان د شریعت نزار شم عبادت دی خو وایي زنانه به په قلاره وایي ځکه د زنانه آواز عورت دی زنانه به په تیزه دا تکبیر نه وایي چې نارینه یې نه وایي ځکه د زنانه آواز چې دی دا عورت شریعت د زنانه دومره خیال ساتي وایي د دې آواز عورت دی چې دا بل چا ته ښکاره نه شي آواز یې په بل چا باندې ونه لګي نو چې کلم سړی فرض مونځ وکي اکثر امام نه یېري نو چې چاته هم یادې په تیزه وایې الله اکبر الله اکبر اسې چین دې ورځو کې ځان له ګرځې را ګرځې په لاره الله اکبر الله اکبر حاجیان دواړه ویلی شي چې کوم حج له تري دی بختور دي ای به کله وایي چې الله اکبر الله اکبر کله به وایي چې لبیک اللهم لبیک لا شریک لک لبیک حاجیان دواړه ویلی شي مونږ دواړه نشو ویلی په دې ورځو کې مونږ نشو ویلی چې لبیک اللهم لبیک نه دا به هغه څوک وایي چې هغه هلته حج له تري دا حاجیان ویلی شي مونږ به صرف دا وایو چې الله اکبر الله اکبر د دې عرفې نه علاوه دا نورې ورځې یادو او چې کله دا عرفې سار شو دا به نخم ورځې د میاشتې او د سحر په مانځه پسې به شروع شي د میاشتې د دیارلسمې ورځ د مازیګره پورې به ویلې کېږي په نخمه به شروع شي نخمه لسمه یولسمه دولسمه دیارلسمه د دې میاشتې په نخمه به شروع کیږي او په دیارلسمه ورځ به په مازیګر مانځه پسې چې اخیرې اویل شي بس ختم وي غالبا د میاشتې به سوارلسمه وي او د میاشتې د دیارلسمې ورځې پورې او د اختر چې دی هغه به څلورمه ورځې د میاشتې به دیارلسمه نخمه لسمه یولسمه دولسمه دیارلسمه مازیګر مانځه پسې چې اویل شي ختم بشي نو د میاشتې به دیارلسمه ورځې او د اختر به څلورمه ورځې په مازیګر مانځه پسې به دا ختمیږي نو چې یو د دغې تکبیراتو خیال ساتو چې دا رانه پاتې نشي دا ډیر خوند کوي چې دا د جمع مونځ وشي او پټو ټول جماعت په یو ځای باندې سره د مقتدیانو د امام الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد په یو ځای باندې دا آواز د جماعت نه اوچت شي دقه به د عرفې ورځې خو د دغې ورځې دا روژه در نه چرته پوت نه شي په دې ټولو ورځو روژه نیول پکار دي که نن سړی نیولي سبا نیسي بله ورځ نیسي خو خصوصا د عرفې روژه چې ده د یوې ورځې د اختر د میاشتې نخمه په سبا له به اختري چې دا رانه پوت نه شي ابو قطاطه رضی الله تعالی عنہ دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابی دی د روایت نقل کړی دی وی سئل رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس شو عن صوم یوم عرفه عن صوم یوم عرفه وذا الله حبیبا دا عرفی دا یو روجه چې د پدی الله سورک
په دې الله څه ورکوي؟ صحابي وایي د نبی علیه السلام نه تپوس وشو، چا تی نه وکړو، بس یو صحابي تی نه تپوس وکړو. څه په باره کې تی وکړو؟ عن صوم یوم عرفه، وی د الله حبیبه د عرفې دا روژه چې ده د اختر د میاشتې د نخمې ورځ ده، د دې څه اجر دی؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم قال، او فرمایل د دواړو جهانو سردار زه نواما، بل عالم نوایی د دواړو جهانو سردار او فرمایل یو کفر السنه الماضیه والباقیه، دا یو روژه چې ده د نخمې ورځ ده چې په سبا له اختری په نن لا، ویدا د یو کال تیر شوی او د یو کال آینده ګنا معاف کړي، دا د عرفی یو روژه خان، دا خو صحیح حدیث خو مستند خبره چې یو کفر السنه الماضیه والباقیه، د یو کال تیر شوی ګنا او د یو کال راتلونکي ګنا په الله معاف کړي، دا صرف د عرفی په یو روژه باندې. غالباً اغی کې ببل جمم بیا راشي، خو شاید چې رچا عرفه د جمعې په ورځ راشي سعودي کې، ځکه دا نن بیانول لږ اهم، خو به هر صورت دا یوه روژه دومره اجر لري، نو اسې نه چې دا یوه روژه رانه پوچ شي. د دې یوې روژې اهتمام وکړو، د عرفې د ورځې دا روژه، او نخه به یې دی چې په اقې ورځ به سحر تکبیرات شروع کی. پدق ورز باندې به سحر تکبیرات شروع شي، دا به د عرفې نخه وي. بل دې میاشت کې چونکې د قربانۍ میاشت هم ده، نو د قربانۍ مسائل به هم ټیم په ټیم انشاءالله هغه ذکر کوو. خو چې چا قربانۍ اغستې وي، اکثر خلک د قربانۍ څاروي والي بیا یې پیدا ساتنه بوجي، یو یو تسپاري او بلې بل تسپاري، دا پی ډېر غټ بوجي. کاش چې دا د قربانۍ ساتونکې خبر وې چې د دې قربانۍ په دې ساتلو کې څومره اجر دی، کاش چې دې خبر وې، بیا به قربانۍ یو یو تا بل بل ته نه ټیل وخلا. حدیث مبارک کې راځي، دی د قربانۍ څاروي چې څومره گیا خوړلی او څومره اوبه څکلي، دا به ټول الله تبارک و تعالی دې بندل په تله د میزان کې تلي. د قربانۍ د ساروی دا گیا د اوبه به تلل شي، دا ډیر په عقیدت باندې ساتی او دا ډیر په شوق باندې ساتی چې دې ته گیا ورچې اوبه دی، وای انشاءالله دا گیا د اوبه به مې الله په تله د میزان کې تلی، نو بیا به د قربانۍ ساروی ساتل په مونږ او تاسو باندې گرانی گی نه، قربانۍ ساروی ساتل برا باندې بیا آسان وي. بهر صورت مسائل به ټیم پټیم بیانو، خدایا و مسله لگا اهم ده د خکرو ده، ډیر خلق دی کې شش او پنج کې پریوزی، یو اخکر وی یو د دې اخکر د پاسه غ کسوړه غونته لګی دلی، د اخکر دی کې دند غ تیغي، که هغه کسوړه تی نه وتلی نوم په دې ساروی قربانی کیږي، دا اس خبرم ده. که دند هغه اخکر مات شوی خو چې لږ عیسه د اخکر باقی پاتې، چې لکه ساروی په دې سر کې لږ غونتا د اخکر سه عیسی بار راوت اخکاری، نو پدی قربانی کی کو ار سمرت مات شوی، من که معمولی اخکر مات شوی نو نی لوی پدی باندې قربانی نه کی، نا اخکر ک پنیمه کی مات شوی دے ام پی قربانی کی، کد نیمه نه ډیر مات شوی دے ام پی قربانی کی. علما وای چې د اخکر دومره په ویخ کی مات شي چې دې ځای کې لګه کړم به پیدا شي او مزغو ته اثر ورسی، په هغه ټیم کې په دې قربانی نه کی. که لږ غونته اسم د اخکر باقی وي په دې سر کې دلته، نور ټول اخکر مات دی خو لږ غونته عیسه باقی شته دی، په دې باندې قربانی کیږي. دې کې اس قباحت نشته دی. یو خلق د دې غاخو مبارکې تپوس کې غاخی کړی دی او نه دی کړی، نو غوا می خچی چې دې کې دوه کال پوره شوي، غوا لکه سخی دے سخی دا، کٹے دے کٹے دے، کٹائی دا او کٹے دے، چې دو کال عمر پورا شوی وینو پا دی قربانی کیگی، اگر که غاخ شتا او کنشتا. خو گوره دا دو کال عمر چیم خصی سڑی چاگا در تووی چی او دو کال عمر پورا دے، بعضی سڑی گوره دے که
غټ احتیاط کوي زوی زدي زمواري مو قرباني پکېږي وې زب وزي نه یو تاجر ته وخیت سوداګر ته وایسي د دې بدو کال عمر پوري نو چې دو کال عمر پوره شوي په غوین ساروي کې او په میخین کې نو قرباني پکې اوخ بارک کی پنځه کال دی چې د اوخ بچي علي اوخ قرباني له علي چې پنځه کال پوره شوي او ګډه بیزه کې چې یو کال پوره شوي نو قرباني پکې البته په ګډ او ګډه کې دا خبره شته دی صرف چې د شپږو کالو وي خو چې د وجود نه دومره صحت مني چې د کال مرخکاریږي نو بیا په هغې ګډ او په ګډم قرباني کی چې د کال د هغې مرخکاریږي اگر چې عمر یې شپږ میاشتې ولي نه وي او د دې نه علاوه چې سړی یو غټ سارویلی او د هغه غاښونه بعضې خلق وایي یو غاښ یې وتلې دوه چې د قربانۍ غټ څاروی علي لکه غاښونه یې مات شوي یا وتلي چې ډیر غاښونه یې وي او لږې وتلي او دی خوراک کولی شي بالکل پې قرباني کی اوس کو ډیرې وتلي دي او یو سو پاتې دی هغه پې خوراک هم نه شي کولی نو بیا په دې څاروي باندې قرباني نه کیږي خو چې ډیرې باقي او لږې وتلي او خوراک دی ښه ښکلی کولی شي نو په دې څاروي باندې قربانی چې دا هغه کیږي او دا پاغي کې هیڅ نقصان نه راولي ان شاء الله ټیم په ټیم به که خیرې د قربانۍ د څاروي بل جمعه باندې که خیرې د ذبح شرعي طریقه چې څاروي د علالولو به څه ټیم وي څو ورځو کې علاله کیږي او د ذبح د علالولو شرعي طریقه څه ده څوک به څاروي علالي د علالولو دعای څه ده ان شاء الله دا به که خیرې آینده جمعه کې وایو الله دې